زه راغواړم خپل ګران رور خپل ګران میلمه چې د مردان د سیمې سره تعلق لري زمونږ د یونین اپ سوشل میډیا اکټیویست چې دی نو مشر دی نو هغوی زه راغواړم جنرل سیکرټري زمونږ د یونین جناب آیا شجر صاحب چې هغوی راشي ستاسو په درون خدمت کې د غریب فریاد پروګرام باره کې یو څو خبرې شیر کړه اوس غم نن ګل یم سبا بیا بخور کېږم زد باد یا و چپیم پسارا پا باخت ریگم کل باد کل باران شی کل اور کے اس وزیگم خوز زم پا مخزما کو دریگا مور کیگم چد رنگ پا جان ورشم یو رنگین دا بڑے تال شم رنگا رنگ رنگین جمال کے سپین شم شم گڑیگم بسم اللہ الرحمن الرحیم د صوابی د سیمه بلمنو کې ژوند کول او دستر مشران او د غنو جوانان و جما السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ څنګه چې زمونږ پریس کلب صدر صاحب خبرې وکړي چې دا یو ډیر ستړی کار دی یو ډیر ستونزي والا کار دی زه به دا خبره داسې کمه چې په یو کلی کې سل تنظیمونه شي هغه کم دی هغه په دې وجه کم دی چې مسائل ډېر دی بې وسي ډېره ده لاچاري په کلو کې ډېره زیاته ده که مونږ وګورو په هر دویمه محله کې چې دی زما بچی ناروده کېږي زما بچی ګورنمنټ ته ځي خو په شلیدلو چپړو کې ځي زما بچی ځي هلته سبق وي خو کتابونه شلیدلي د هغه بسته شلیدلې د هغې سره زما زړه دردېږي هم هغوی پورې خندا کړم هم په ځان پورې خندېږم په فکرونو لیونی شم په لټون لټون شم ستړی خو آخر د هغې له راغلم نه پوهېږم نه پوهېږم خو زه زما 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 د ویاړ مستحق دی زمونږ د ورور بلال وفا چې هغه راپاسېدلی دی او د غریب فریاد دا کم تنظیم چې په دې کلي کې شروع کړی دی او د ویاړ خبره په دې ده چې په خپل کلی کې نه په دې کلی کې شروع کړی دا ټول نه غټه خبره څنګه چې کاري صاحب وي چې غټ زړه والا غټ زړه خو دا ځکه دی چې په بل کلی کې شروع کړی دی که انسان ته اړومانې خپل ځان دغه دی خوږ دی خو هغه بل کلی ته دا تنظیم روړی دی زمونږ د یونین چې څومره ملګري دي څومره ډسټرک دي پېښور دی چارسدا ده زه په خپله د مردان نیم د صوابی نه علی عباس بای دی چونکې هغه نه دی راغلی بلال وفا دی مونږ سره نور ملګري هم دي پکې د شانګلی نه ملګري دي مونږ سره تنظیم د هر ډسټرک نه کې پی کې مونږ سره ملګري دي نو د هغوی چې څومره زمونږ فاینانشلي ریسورس وي زمونږ نور څومره کومک وي ستړی وي نو هغه به انشاءالله بلال وفا بای سره کوو د ده دا چې کوم نیک مقصد دی دا به کو ځکه چې په دې مقصد باندې الله پاک میلاویږي او الله پاک فرمایي ارشاد ربانی دی چې ومن احیاها فکأنما الناس جمیعا د یو انسان جون بچ کول چې دا ټوله ټول انسانیت جون بچ کول دین دا د انسانیت د پاره لګیا دی دا الله د مخلوق د پاره اشرف المخلوقات د پاره لګیا دی نو بلال وفا بای چې سونم کومک چې سونم چې ستړی دی سونم چې زمونږ نه کیږي هغه به د سره आवाज بوچو د سره به کومک کوه کو هر طریقې باندې وي بلې یو خبره دا کوم چې دا په یوازې باندې نه کیږي دا اوګه غوړی دا ځوان غوړی دا شزلمی غوړی چې د سره ودرې کې څنګه پسنګ باندې ځکه چې والله دی هغه کاپی دی ځان لو چې کله انسان شي نو هغه کمزور شي هغه ته د بل ته سهاري ضرورت دی کو ضرورت دی پلار ته د زوی ضرورت دی سرتور ته د هاون ضرورت دی خوراکه ته ضرور ضرورت دی نو دې روړ ته ضرور ضرورت دی د دې کلی چې څونه زما ستر مشران دي نو جوانان دي مشران مو مشوره ورکي کشران بو سره کومک کی د سر بسنګ پسنګ ودرېږي زمونږ دا کومک بو سره خومي خوچو کې تاسو سره دلته نږدې نو تاسو بو سره د سره خپا نره باندې ودرېږي او چې څونه زمونږ نه کیږي هغه بو سره تلته نمونږ نه فاینانشلی کې خو تاسو بو سره تلته ستړي کوي کومک پکې منډه بو سره کوي ځکه چې اتفاق کې برکت دی غم شوی دی پروګرام خو غټو او د هغې باوجود دونه ډېر مشران راغلي نوجوانان راغلي دوی خو هم ډېره زیاته شکریا ادا کو کوم چې زمونږ سرجي دی هغوی راغلي دي یو جهان مننه هغه سر نه راغلي دي دغه کم یونیټي چې ده کم رورولي چې ده نو هغه په دې شعر باندې استا یم چې بیا توره پورته نه شي بیا سر په وینو رنګ نه شي پاداره دا جنگ دی اخیری د وطن جنگ شي چې زړونه سره یو شي او لاسونه سره یو شي دا کاڼي به لالوج نه شي دا بوټي به لونګ شي خو دا به ستاسو په کومک باندې کېږي یو پیره بیا د ټولو یو جهان منه په باخت ریږم کله باد کله باران شي کله اور کې اوس وزېږم خو زه ځم په مخ زما کو درېږ مور کېږم چې د رنګ په جان ورشم یو رنگین دا بوډه تال شم رنگا رنگ رنگین جمال کې سپین شم شم دړېګم چې
چد مستو په محفل کې پساکی او پجام ورشم لیونه شانی خمار شم په خونو کې خوري